پکار و چې موږ د کائنات ډېر زیات سټډي کړی و، موږ ګرځېدلي وو، په راکټو کې ګرځېدلي وو، په جهازونو کې ګرځېدلي وو. د الله تعالی دا قدرت مو د نږدې نه لیدلی وی. دا ولې؟ دا ځکه چې الله تعالی هم بار بار فرمایلی دي چې تاسو زما په نظام باندې نظر واچوئ. د کافر څه کار دی چې دا په راکټ کې ځي، کله آرټیمیس 2، کله اپولو، کله دلته وخیږي، کله د دې نه تاو راتاو شي. دا په کار دی چې زه خطی وی. ځکه چې الله تعالی په قرآن کې فرمایي الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. الله تعالی فرمایي چې الله تعالی هغه دی چې هغه او اسمانونه د یو بل د پاسه جوړ کړي دي. اوس آیا تاسو ته په دې نظام کې څه غلطي ښکاري؟ ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور. نظر واچوئ، آیا تاسو ته څه غلطي ښکاري؟ ثم ارجع البصر کرتین، بار بار نظر واچوئ، نظر راوچت کئ، بیا وګورئ. ثم ارجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر. تاسو ته به د خپل نظر واپس راشي. تاسو به نظر واچوئ خو تاسو ته به د خپل نظر واپس راشي. خاسئا وهو حسیر، ستړی ناکامه ذلیل بشي ستاسو دا نظر، شکست به اخوري او ستړی او بېوسه بشي او دا به تاسو ته واپس راشي. الله تعالی په قرآن کې دا آیات فرمایلی دی. سورة الملک آیت نمبر 3-4 وګورئ دغه آیات، دغسې ترجمه یې د مفهوم دی د دې خبرې. اوس چې دا خبره ما ته راله نو پاسه د کټ نه راپاسه، د کمرې نه راووځه، ته داسې باره وګوره، داسې تا ته څه ښکاري؟ دا خو لنټر دی. ښځه ته د کوره ووځه، بار ته په غویلي کې څه شی ښکاري؟ د توت پاڼې دي، د توت څانګې دي، مخ توتان دي، لاچیان دي، چا د سولرو پلانټونه لګولي، مخامخ درې چته پلازه ولاړه ده، ما ته اسمان چېرته ښکاري؟ الله تعالی فرمایلی چې ما او اسمانونه داسې جوړ کړي دي، نظر واچوئ په دې باندې. که تاسو ته پکې څه غلطي ښکاري تاسو وګورئ، غلطي پکې وګورئ، آیا څه ته ښکاري، څه ایریګولیریټي درته ښکاري؟ دا خو الله تعالی فرمایلی دي که نه. نو تاسو ګورئ بره، داسې موږ ګورو، دا خو انګریزان ګوري لګیا دي په دې ځای کې ناست وو، بلی زم د دې نه څه تاو راتاو شو دلته کې، پکار ده چې زم پکې ناست وی. بېشکه مسله مې د ځان سره وړي وه، تسبیح مې دې وړي وي، الله تعالی عبادت به مې هلته کړی و، قدرت به مې لیدلی و چې اوهو دا وګوره داسې حساب دی. تاسو ته د دې شي د اهمیت پته شته دی چې د دې په دې کائنات کې څومره اهمیت دی؟ د دې ټوکړې دا خو داسې دی لکه په غټ په یو 100 کناله پټی چې دی وي او په هغه کې د غنم یوه دانه وغورځئ، د هغې نه به هم شاید وړوکی اهمیت وي د دې سیز. دا چې کله تاسو بره د ګلیکسیز وګورئ، په دې به ځان ته خبره وکړو چې د دې کائنات تر اوسه پورې ساینس څومره څه وایي چې د دې څومره وجود دی د دې کائنات. هغه وجود چې تاسو واورئ نو تاسو به حیران پاتې شو چې اوهو مونږ وایو چې که صرف ټول شی دا دی، دا شی چېرته دی؟ د دې خو پکې سره ورغه پته نه لګي. نو ځکه الله تعالی فرمایي چې زما په دې کائنات په دې ټول اسمانونو نظر واچوئ. حمزه بابا آی تھنک سو چې دا د حمزه بابا شعرونه دي، پرون چې کوم ما ویلي وایي چې څومره د زور راکو څومره د ځواني راکه، خدایه دا څه په لیونتوب کې د خاني راکړله. اوس به وزرې الوتوله خامخا غواړمه، پیدا په ځمکه شوم جذبه دې اسماني راکړله. ګوره دا د هغه ټیم فلاسفرز وو، موږ هغه رقم ته سوچ په موږ کې نشته ده. ډېر غټ فلسفیان تیر شوي دي زموږ په تاریخ کې. پیدا په ځمکه شوم جذبه دې اسماني راکړله، مطلب دا دی چې زه دلته کې ناست یم خو ما ته سوچونه ډېر لرې راځي چې را دلته به څه وي، بیا به دغلته څه وي، بیا به دلته څه وي، دا څه دي، لرې پر زه سوچونه کول غواړم، سوچونه راځي او ما ته د دغې لیدو دپاره وزرې پکار دي، وس پکار دی. الله تعالی نه دغه سوال کړی دی، دغه کنورسیشن یې ورسره کړی دی، یو خیالي کنورسیشن دی چې پرون تاسو ته کوم ما انګلیش کې مونږ کوم ویلی. به هر حال راځو یو ټاپک ته او د دغه ټاپک نوم دی لونا رنګ پروجیکټ. لونا رنګ پروجیکټ. لونا مطلب لونر یعنی سپوږمۍ او رنګ مطلب دی بنګړی. په جاپان کې کافرانو یو سوچ کړی دی. څه سوچ یې کړی دی او دا څوک دي؟ دا په جاپان کې د یوې کمپنۍ کافران دي او د دغې کمپنۍ نوم دی شیمیزو کارپوریشن. میزو کارپوریشن. دا کومه کمپنی ده؟ دا هغه کمپنی ده چې کوم بلډینګونه جوړوي، سیول انجینیرینګ کمپنی ده. په دې کې څو کسان ناست چې وایي چې هلکه مونږ چې د یورینیم په ذریعه باندې، د پټرولو په ذریعه باندې، د ډیزلو په ذریعه باندې په دې ټوکړې کې پراته یو او بجلی جوړوو،
نو خوښه مو نه ده چې موږ د دې شي نه فایده والو. دا څه شی دی؟ دا سپوږمۍ ده، دغه ځمکه ده، دا نور دی، دغسې بله سیارې دلته کې راوړي، خو ما سره دا درې لیکلي دي. دی وایي چې دا شی د ځمکې نه داسې تاویږي راتاویږي، دا سپوږمۍ زمونږ د ځمکې نه تاویږي راتاویږي، او دا ځمکه زمونږ د نور نه تاویږي راتاویږي، او دا نور د خپل ګلیکسي نه تاویږي راتاویږي، ټول کائنات تاویږي، لګیا دی، حرکت کوي، ساینس وایي. نو دی وایي چې مونږ چې په مونږ باندې د دې نور دا رڼا لګي، د نور دا رڼا مونږ ته راځي که نو دغه نور دا رڼا خو دلته هم راځي، یعنې سپوږمۍ باندې هم لګي، دا خو په ټولو سیارو باندې لګي که نو د نور رڼا نه مونږ بجلي جوړو که نه، سولر یې مونږ په چتونو باندې پرتې دي. اوس که مونږ دا ټول شی د خپل ځان دپاره استعمال کو او د دې باندې چې دا څومره هم رڼا لګي د دې نه مونږ بجلي جوړو، دغه بجلي مونږ دلته راواړو، نو بیا نو سوچ شروع شو. یو سپیکولیټیو پروجیکټ دی، دا نه چې کنه څه عملی شکل یې ورکړی دی، سپیکولیشن دی، مطلب یو خیال دی، یو سوچ دی. فی الحال 10 کالو پرې به دا سوچ وي، شاید چې په مستقبل کې دا څه پریکټیکل کار په دې کې روان شي. څنګه دې کې ډېرې خبرې دي. اوس ګوره دا رڼا چې کله تا ته دلته راله، دلته نو منځ کې څه شی دي؟ وریځې دي، وریځې دي که نه په مونږ د پاسه. بل څه شی دي؟ ګیسونه دي، دغسې اوزون دی، دا ټول سامان دلته پروت دی. نو تا ته چې دلته کومه رڼا را رسي د دې شدت دومره نه دی چې څومره دلته دی، یعنی دلته شدت ډېر دی، دلته کې کم دی. دغه رڼا چې کله دې ځای ته را رسي نو د دې انټینسټي ده 1000 واټ پر میټر سکویر، یعنی دومره ځای دی په دې باندې چې دا څومره رڼا لګي دا 1000 واټه بجلی جوړوي. لکه دا چارجر دی مثال کې طور پر د موبایلونو چې کومې چارجرې دي، دا څومره واټ دی؟ دا 13 واټه وي، 40 واټه چارجرې دي د موبایلونو، یعنی واټ مطلب طاقت دی، پاور دی. اوس چې مونږ په دې ځمکه باندې دا څومره بجلی روانه ده، اوس په دې ټوله ځمکه باندې دا د 18 کربه واټه بجلی لګیا ده، خوړل کېږي 18 کربه واټه. د شمیزو چې کوم ساینسدانان دي دی وایي چې مونږ که چېرې دا عمل وکړو چې په دې باندې چې دا کومه رڼا دلته راځي او بیا دغه رڼا مونږ بجلی ته اړو، بیا دا بجلی دلته راولو، نو مونږ ته پیدا کېدلی شي، تیوریټیکلی مونږ ته پیدا کېدلی شي 13 کربه ټریلیون واټ، 13 کربه واټه بجلی مونږه پیدا کولی شو 24/7 د ځمکې دپاره. د ځمکې ټوټل خرچه څومره ده؟ 18 کربه واټه. اوس لګیا ده، خوړل کېږي، هره ورځ داسې خوړل کېږي، هره ګنټه، هر سکنډ ایوریج. نو دی وایي چې 13 کربه پرې مونږه دا بجلی رسولی شو تیوریټیکلی. دا ولې؟ دا ځکه چې دلته چې کومه بجلی راځي په دې سپوږمۍ چې کومه بجلی لګي، رڼا لګي، دلته کې وریځ نشته، نه ګیسونه شته، دلته خو دغه اټماسفیر نشته دی په دې سپوږمۍ کې چې کوم دلته کې دی. نو دا رڼا، دا ټریپینګ چې کوم کېږي، د رڼا چې روکاوي، ریزسټنس، روکاوټې چې کومې جوړې دي، دا د دغې اټماسفیر د فضا د وجې جوړې دي، د وریځو د وجې جوړې دي، او دغه څیزونه دلته نشته. نو دلته چې دا کومه رڼا را رسي نو دا 1460 واټه جوړولی شي په میټر سکویر کې، او دلته په ځمکه باندې څومره جوړوله؟ 1000 واټه. نو دلته 1000 دی او دلته کې تقریبا 1400 واټه دی. نو دا بجلی طاقتوره. اوس به کوو د دې دپاره څه چل؟ د دې دپاره دغه جاپانیان وایي چې د کیمرې باندې مچ ناست دی، د دې دپاره د جاپانیان وایي چې داسې کار کوو چې لکه مونږه په دې بیلټ باندې، په دې ایکویټر ریجن باندې، یعنی دا والا د دې په دې سپوږمۍ په دې ټوله خېټه باندې مونږه سولرې لګو. دا والا یو سولر، دا والا بل سولر، داسې بل سولر، داسې دا خېټه ټوله ډکه که د سپوږمۍ والا. دې ته ایکویټر ویلی شي، فرام ون ایکویټر ټو اندر ایکویټر. په دې ټوله ایکویټر باندې ما څه شی ولګولې؟ سولرې ولګولې. د دې سولرو دا لمبایي، یعنی دا بیلټ چې ما کوم جوړ کو، دا به څومره وي؟ دا به وي 11,000 کیلومیټره. پرون ما 14,000 ویلی، لږ غلطي وه. 11,000 کیلومیټره پټۍ به مونږ لګو د سولرو، لمبایي به دومره وي، چوړایي په سلونو کیلومیټره کېدلی شي. دغه سولرې به د نور د رڼا راکاږي او بجلی به دلته کې جوړیږي. دلته به ورته مونږ سیسټم برابر کړی وي، کنورټرې وغیره به لګېدلي وي، بجلی به جوړه شي.
دلته خو اوس بجلی جوړه شو، خو دا به ځمکې ته څنګه راولو؟ نو ځمکې ته د راوستو دپاره به مونږ د دې بجلۍ نه څه شی جوړو؟ د دې نه به مونږ جوړو لیزر بیمز، شعاګانې به جوړو د لیزر والا، چې زر راورسي، چې فوکسډ وي. ورسره به مونږ د دې نه جوړو مایکرو ویوز. دغه مایکروویوز او دغه لیزر بیمز به بیا مونږ د دې ته ډایرکشن ورکو ځمکې ته، او دلته په دې ځمکې د پاسه به خاص ځایونو باندې به څه شی لګېدلي وي؟ ریکټیناس به لګېدلي وي، ډیوایسز به لګېدلي وي چې هغوی به دغه لیزر والا د شعاګانې او د مایکروویوز کیچ کوي، راکاږي به، دغه به ورته فټ شوي وي. او بیا چې کله دغلته د لیزر د شعاګانې راشي، نو د دې نه به بجلی جوړیږي دغه ځای کې. په ځمکه باندې مونږ د دغه شعاګانو نه بجلی جوړه کا. نو هغوی وایي چې مونږ د سپوږمۍ نه دا فایده اخیستلی شو. دا لږ ونې د هغه یو خیالي پروجیکټ دی، خو کیدای شي چې د دې څه عملي شکل په 100 کالو کې راشي. دې ته ویلی شي لونا رنګ سپیکولیټیو پروجیکټ آف د جاپانیز ساینټسټس اینڈ د شیمیزو کارپوریشن.